مونږ ته پکار دی او خان صاحب ته پکار دی چې هغه ډایرکشن ورکړي د اډیاله جیل او د اډیاله جیل مخ ته مونږ درنه ورکړو بیا پاسبلټي کې دي دا به کله کېږي چې تا خو زمونږ لیډران هغه پښتانه مشران خو د قبر لاندې دي نو د قبر د پاسه چې کوم پښتانه دي هغه کوم پښتانه دي هغه مشران خبرې کوي که د ظلمونه پوره نه شوه وایي خوږه عمران جنکۍ به دې ګټي عمران خان زوی ولې پکار دی صحیح پښتنو له لږ زړه پکار دی چې د خان صاحب دپاره تحریک شروع کړي په لاره په کوڅه په روډ راوځي. بسم الله الرحمن الرحیم. جی ګران عزتمندو په دې ټایم باندې مونږ موجود یو سنجاني جلسه کې زری ضیا صاحبه ثابته ایم پی ای صاحبه مونږ سره موجود دي. راځي د دوی وینا اورو چې دوی سوایي سوای د جلسې په حواله سره ان شاء الله نن دا جلسه چې دا د عمران خان ازادي د پاره ده او دا د پاکستان کې رول اف لا د پاره ده. تاسو ته پته دي چې پاکستان کې هیڅ قانون نشته هیڅ آئین نشته دی آئین معطل دی او د فارم 47 حکومت چې دی دا د دې لپاره ده چې دا د اوس د هوش واخلي یو وخت به هغه راشي چې عوام دومره تنګ راغلی دی چې دا عوام به د پارلیمنت باندې حمله کوي. ان شاء الله د پارلیمنت نه بیا بار راخکي دو په د خپل 2 کاله حکومت کې عوام ته هیڅ فیسیلیټیز نه کوي او دوی دا عوام وګوري چې دا نن عمران خان سره ولاړ دی دا د دې خبرې ثابتوي چې پاکستانی عوام چې د شانه بشانه عمران خان سره دی او عمران خان د پاکستانی قوم په زړه کې دی. عمران خان هغه لیډر دی چې دا د اسلامیک پورا لیډر دی. د عمران خان با دایره باسي عمران خان با آزادوي ونه ناممکنه خبر دی چې د دې پاکستان سیستم وچلی دا ته وایي کله به ازادي کېږي. مونږه پښتنو به اکثر زمونږ مشرانو به مونږ ته کیسې کولې زمونږ د مشرانو د نرتوب په دې کې هیڅ شک نشته دی. کشمیر هم زمونږ پښتنو مشرانو آزاد کړي خو هغه پښتانه اوس د قبر لاندې دي نو د قبر د پاسه چې کوم پښتانه دي هغه کوم پښتانه دي. په دې باندې خو بس صرف دا وایم چې زه خپل تمام لیډرشپ دا زما خپل ذاتی رائے ده چې تمام لیډرشپ ته زه دا وایم چې لہذا دا مینا او تو تک کیل به پریدو لہذا مونږ ته پکار دی او خان صاحب ته پکار دی چې هغه ډایرکشن ورکړي د اډیاله جیل او د اډیاله جیل مخ ته مونږ درنه ورکړو بیا پاسبلټي کې دي دا به کله کېږي جیتا خو زمونږ لیډرانو ته پکار دی چې آپ دې باندې و سوچ وکړي چې مونږ هر حد پورې لاړو او بس اخیری حد دا پاتې دی چې عمران خان یو کال وشو چې بې ګناه په جیل کې دی بې ګناه هغه هلته گرفتار دی. زه حیران یم چې هغه خلک نن سبا په پارلیمنت کې دي او عمران خان خو د لیډر په اډیاله کې دی. لہذا مونږ ته نیکسټ زمونږ پارټۍ لیډرانو ته پکار دی چې دې دا د مونږ کومه درنه د اډیاله جیل ډېره مننه. جی تاسو څه ویل غواړئ یونو پښتو جی څه ویل غواړئ؟ बस वाले जमुना 3 मकासद थी बेच दी मंडचा को दबाना है इमरान खान को जेल से बाहर लाना है कम जे फॉर्म 47 लगनी और जमुना मंडेट लाया मंडेट गला करे दी और जमुना इंशाल्लाह वापस दगो दा غیر پاره موږ په حکومت کې شروع जो मकसद से मुंगा दी आगा अदलिया को आजाद कराना है इमरान खान को जेल से बाहर लाना सुनने चला कानूनियत थी सुनने चला दगा कई खलक कोई कानून से जुड़ी थी ये अफलातून नहीं भी चिदारा छोटे मोटे दगा पारा कूले मकूले जुड़ी थी और दगा माताई टोल मुदा तला कानूनियत दास दगा भी چې زمون عوام داغي دغه کېدی نشي چې دې ظلم کی هغه موږ برداشت کوو او چې زمون معمولی غنو شي هغه دې جیلونو ته چی ډېره مننه جی یا دریم مقصد دریم چې دین حقيقي ازادي پاکستان لپاره چې هغه لپاره دا ټول جمع شوي دي او ان شاء الله حقيقي ازادي به عمران خان په قیادت کې موږ ورکو او دا به جیل مروباس ان شاء الله. زبردست. نسیم بیبي دا راته وایي تاسو سره مخکې خبرې وشولې خو دا راته ووایي د عمران خان صاحب د ازادۍ دپاره څه کول دي؟ مشران خبرې کوي که د ظلمونه پوره نه شوه وایي خوږه عمران جنکۍ به دې ګټي. عمران خان زنده باد. د مځکې د لاندې هم پښتانه دي او د مځکې له پاسه هم پښتانه دي خو لږ زړه وله پکار دی. صحیح پښتنو له لږ زړه پکار دی چې د خان صاحب دپاره تحریک شروع کړي په لاره په کوڅه په روډ راوځي او د اډیاله مخې ته جیل مخې ته کښېني په دې تحریک کې خلک حصه واخلي او هغه آزاد کړي. دا یوازې په دې جلسو جلسونو نه کېږي
چې لس پیچونه کیږي او هغه تورو تنبو شاته ناست دی. دا زما د مین لیډرشپ نه دا درخواست دی چې کم از کم په دې کې نظرثاني وکړي، تحریک دې شروع کړي او د اډیا جیل مخې ته دې خلک کښېني چې راوځي او که نه راوځي. دا راته ووایه جي زه په خپله باندې خفه یم، زه په خپله د پالټۍ نه یم، خو زه د عمران خان صاحب سره ذاتي طور باندې مینه کوم، ولې چې زه محب وطن پاکستاني یم. زه نه ستاسو د پالټۍ یم او نه د ادر پالټۍ یم. خو دا راته ووایه د عمران خان صاحب نر او بهادر لیډر د عمران خان نه پس تاسو په پالټۍ کې کم یو دی؟ یاره ټول نر لیډران دي، بهادر دي، ولې چې د پارټۍ اهم عهدهداران دي، ایم پی ګان دي، ایم ان ګان دي، خو د عمران خان په شان لیډر په تمامه دنیا کې رانشي. زه دا میسیج ورکوم، دا زه پښتنو له میسیج ورکوم چې هغه کم چینج په پاکستان کې راوستی، کم اویرنس راوستی دی، که باش دا مطلب کینی او دغه شانتي خلک مطلب دا یو چینج اویرنس راولي، خو د عمران خان په شان لیډر نشي راتلی. لهذا یو پیره زه بیا مین لیډرشپ ته درخواست کوم چې په دې لس تقریرونو په دې جلسو په دې باندې نه کېږي، تحریک شروع کړئ، د اډیا له مخې ته کښېنئ چې د تورو تنبو شاته هغه ناست دی، 70 سال په عمر کې پکار ده چې د هغه رهایي وشي. دا جلسې مسې یوازې موږ نه منو، زه مزمت کوم او زه د دې حمایت کوم چې تحریک شروع شي، د سټوډنټ تحریک شروع شي، د امتیاز منت پور شي، او سپیشلي د پاکستان خواتین ته زه دا درخواست کوم چې په تحریک کې حصه والی. د 70 سال په عمر کې ستاسو دپاره ناست دی، تاسو وایئ چې مطلب داسې لیډر به پیدا نه شي، که تاسو ژوندی غواړئ په دې تحریک کې حصه والی. او دا راته ووایئ په بنګلادیش کې داسې ځوانان داسې سټوډنټ وو چې مخامخ ودرېدې ګولو ته او هغه ګولۍ وخوړې، هغوی شهادت ورکړه، نن بنګلادیش آزاد شو. داسې کسان داسې سټوډنټ تاسو وینئ چې ستاسو زموږ په ملک کې شته؟ بالکل جی، په پاکستان کې ټیلنټ دی خو څوک یې مخې ته نه پرېږدي. پکار ده چې ټیلنټ مخې ته پرېږدي او هغه د هغه د حق د اواز دپاره ناره ووهي، چې د حق دپاره ناره وهلی کېږي د هغه اواز تپه کېږي، مطلب تپنکۍ یې وایي، مطلب دا مخې ته نه راځي. کم از کم دا زما مین لیډرشپ ته دا خواست دا درخواست دی چې په دې باندې نظرثاني وکړي. زه ما دقه یو تحریک زه غواړم په دې جلسو باندې نه کېږي چې دا نن د سنجاني په مقام باندې 10 جلسې به نورې کېږي. دا یو میسیج او پیغام موږ ورکوو که د ظلمو نه پوره نه شوه وایي خوب عمرانه جنکۍ به دې ګټي، عمران خان زنده باد. دلته کې اوسئ. جی بیٹا السلام علیکم، کیا نام ہے آپ کا؟ मेरा नाम मुनैस है। कहाँ से आई है? मैं बेटाबाद से स्पेशली इधर आई हूँ। जी प्लीज। तिहाल है उस जगह का नाम जहाँ पर मैं रहती हूँ, बेटाबाद से मैं आई हूँ। मेरा कज़न भी यूएस से आया है स्पेशली इधर, और 2 वीक से मैं इधर आई हूँ। इस जलसे का वेट कर रही थी और आज मैं अटेंड करके जाऊँगी। इंशाल्लाह हम अपने इमरान खान को भी निकालेंगे, इंशाल्लाह अपने इमरान खान को निकालेंगे और हमारे इमरान खान को कुछ भी नहीं होना चाहिए, और इंशाल्लाह हम निकालेंगे उसको। IIPTI, थैंक यू सो मच।